سلامونه ګرانو کتونکو دیدار سبزیم د کاناډا راتګ په حواله یو بل ډیر ښه پروګرام دی د کاناډا حکومت له طرفه. په دې پروګرام کې نه ستاسو نه جاب آفر غواړي، نه ستاسو نه ایکسپریس انټري پروفایل غواړي، او د دې نه مهمه خبره ده چې ټولې کیټګریز پکې دي د الف نه تر یې پورې. داسې پروګرامونه ډیر کم چې په هغو کې لو سکلز لیول والا کیټګریز چې کوم دي لکه سی او ډي کیټګریز په دې کې لکه ډریوران شو، وردلیان شو، مالیان شو، داسې نور لکه لو سکلز والا ټول پکې دي. طریقې کار څه دی؟ طریقې کار ډیر آسان دی. په سلو کې دغه شپېته نمبر اخیسته غواړي، تاسو ته په ډیمو کې زه وښیمه، خو دا به تاسو راځئ د خپل ملګري یا د رشتې دار په ترو باندې چې په دغه صوبه کې ستاسو څوک ملګری یا رشتې داري، که نږدې رشتې داري د وینې رشتې کوم هغه به تاسو ته په ډیمو کې ووایم د هغو 20 نمبرې دي، که لرې رشتې داري یا ملګری نه د هغې 10 نمبرې دي، 80 نمبر یې پکې اخیسته غواړي، ډېر په اسانه پوره کېږي. هغه ملګری به ستاسو صرف دغه ضمانت واخلي چې او دی زه پیژنم، خپل کاغذونه به هغو ستاسو په هغې دغه کې جمع کوي، اپلیکیشن سره جمع کوي، او دا ضمانت به یې چې لکه که دلته راغی نو زه به له جاب ګورم. حالانکې ضروري هم نه ده که تاسو کله رالی او جاب هغه و هم نه کته نو هېڅ مسله هم نه جوړیږي. خو چې داسې چې هلته څوک تاسو ملګری پیدا کوي یا رشتې دار، که د لرې که د نږدې، که د نږدې ډېره ښه ده، که د لرې هم کار کېږي، نو ډېر اسانه طریقه ده. ټول کیټګریز پکې دي. تاسو په کومه د یو ډیمو په ذریعه راځئ چې وګورو. ټول نه مخکې موږ دې پیج له راشو. دا پیج دا لینک به زه په دغه کې ورکړم، ډسکرپشن کې ورکړم. دلته چې تاسو د افیشل پیج ته راشئ نو تاسو کتلی شئ چې سکلډ ورکرز اوورسیز، ټیک ده، او دلته دا وګورئ تاسو د سپورټ ا فیملی ممبر اور فرند، نو تاسو د فیملی ممبر یا فرند په ذریعه دلته امیګریشن کولی شئ. دا به اوس څنګه کوئ په دې پوه کومه. ټول نه مخکې الیجیبیلیټي څه ده دا چې مونږ کولاو کو چې لکه څوک څوک ورته الیجیبل دي. نو الیجیبیلیټي دا ده چې ستا سره دی دا بیا دلته هغه لیکلي دي فیملی ممبر یا څوک فرینډز یې په دې منیټوبا دغه کې صوبه کې. ها سپورټ به صحیح چې لکه هغه ممبر چې هغه په غلا نه او دغه سره خپل ډاکومنټ سي، ټیک شو، هغه به بیا خپل ډاکومنټس ورکوي ستاسو سره په دې کې هیلپ کوي چې او زه د سټیزن یم یا پرمننټ ریزیډنټ یم. دا ښکته لیکلي دي بیا. او که ستاسو دغه د فیملی ممبر نو بیا کلوز ټای که نه، دا تاسو ته ښیم چې کوم کوم فیملی ممبر دي، او که فرینډ دي نو بیا ضرورت نشته. او بیا ایبل ټو سپورټ د اپلیکنټس سیټلمنټ پلان، دی به دا ضمانت اخلي، لکه دی به دا خبره صرف وکړي، نور څه مطلب د دې خبرې نه دی چې یاره او دی که دلته راغی نو زه به له څه کار ګورم، او که وم نه ګوري نو بیا هم څه مسله نشته. ډېر خلک راغلي دي په دې طریقه باندې، ټیک شو. فار کلوز ریلیټیو چې کومي نو بیا به د اپلیکنټ سره دغه چې کومي دا پروف پخی چې یاره د فیملی ممبر دی زمونږ. او فرند اینډ ریلیټیوز دپاره بیا لرې ریلیټیوز چې کومي ډسټنټ ریلیټیو والا نو هغې دپاره نه دی په کار. نو دلته کلوز ریلیټیو دي، ډسټنټ ریلیټیوز دي او فرند دي که نه. ها بیا دا و چې پیډ امیګریشن ریپرزنټیټیو دا به تاسو نه هایر کوئ، که د په ترو کوئ نو تاسو نو بیا به هغه نه مني دیو، ټیک شو. فائنلی your supporter cannot be and the MPNP will not accept the settlement plan part 2 signed by. که دې کسانو ساین کړی نو بیا به نه مني. نو تاسو د ملګري په ترو یا د خپل رشتې دار په ترو باندې راتلی شئ، خو دلته به لکه پیډ ریپرزنټیټیو به ځان لاندې نیسئ. ها ریلیشنشپ نږدې چې کوم ګوره، بیا کلوز ریلیټیو چې کوم دي، کوم چې نږدې دي نو په هغو کې دي دا وایي چې یاره سسټر برادر دا نیس دا ټول بیا تاسو کتی شئ، فرست کزن مدر اور فادر او دا ټول په دغه کې دي. ها اوس منیټوبا ایکسپیرینس، دا خو لکه زمونږ د منیټوبا ایکسپیرینس خو نشته، دا په دې کې نه دی اپلیکیبل. منیټوبا انویټیشن دا هم نه دی. اوس زمونږ ښکته راځو چې لکه پوینټ اسسمنټ به څنګه کېږي. نو پوینټ اسسمنټ ته دلته کتی شئ. په دې کې به مونږه دا 100 نمبرې دي، په دې کې اټلیسټ چې دی 80 پوینټ چې دي هغه اخیسته غواړي، ټیک ده. او دا ډېر په اسانه کېږي. تاسو ته اوس په کومه چې لکه څنګه دلته سیلف اسسمنټ ورک شیټ هم شته. نو دغه 80 مونږ دا پی ډي اف فارم کې دی، دا هم مونږ کتی شو. که دا زه کولاو کوم نه، دا که تاسو کله کولاو کوئ دلته تاسو راتلی شئ، همدغه خبرې دي په دې کې لیکلي. دا تاسو بیا وایئ چې په لینګویج کې دومره سکور شو، په 25 کې دومره شو، په ایج کې ټوټل 10 دی، په دې کې دومره شو، ورک ایکسپیرینس دومره شو، نو ستاسو ټوټل دغه ته بیا څومره جوړیږي، ټیک ده.
بله خبره دا ده چې لکه دلته تاسو ته بله خبره هم وکړم غټه خبره دا ده چې په دې کې څنګه چې ما خبره هم وکړه په دې کې ټول کیټګریز دي داسې ډېر کم پروګرامونه چې لکه په هغې کې ټول کیټګریز دي دا مونږ کتی شو دلته سی دا چې دی سی او ډي ګوره کلاسیفیکیشن سی او ډي د دیو ان او سی پکې هم ده او ایټ لیست 4 CLB 4 پکار ده CLB 4 چې ده کینیډین لینګویج بنچ مارک دی ته وایي نو دا تقریبا د 3.5 آیلټس په برابر نو ډېر کم سکور پکار ده په آیلټس کې ایټ لیست او سی او ډي کیټګریز دا ډېرې کم هنر والا کیټګریز لکه که دلته موږ وګورو دلته نو ګوره دلته د دیو د ان او سی چې کوم دی کنه نېشنل اکوپیشن کلاسیفیکیشن نو دلته تاسو سی او ډي کته شي ګوره سی چې دی کنه intermediate job that you usually call for high school چې high school کړی او job specific training کړی نو هغه پوره ده لکه industrial butchers په دې کې دي کنه کم چې لکه د غوښې په کارخانو کې کار کوي او ټرک ډرایوران دي فود اینڈ بیوریجز سروس څوک چې لکه دا چاته دغه فود سپلای کوي یا بیوریجز د سکلو دغه سپلای کوي دا پکې دی لکه ډېر لوور دغه والا کم هنر والا خلک دي پکې بیا سکل لیول ډي چې د هغې نه هم کم دی لیبر جاب لکه عام لیبر جاب چې کم خلک کوي هغه پکې دي لکه فروټ پیکرز دا دغه چې شو کوي د ونو نه چې فروټ مروټ را شو کوي کلینینګ سټاف دغه چې صفایي چې کوي فیلډ آیل فیلډ ورکر نو لکه مطلب مې د خبرې دا دی چې دا ډېر ښه پروګرام په دی چې په دی کې ستاسو سی لیول سکل او ډي لیول سکل کم چې ډېر کمزوري سکلز دي هغه پکې هم شامل دي اوس ما خبره کوله لکه الیجیبلیټي نو الیجیبلیټي دا دی چې لکه اوس دلته که موږ دا وګورو دا فارم ته راشو تاسو ته اوس خیمه نو فرست لینګویج لکه په لینګویج کې که تاسو CLB 4 هم ان کیس واخلې د ټول نه کمزوری دغه خو پکې هر څوک اخلي دا کم دغه کیټګریز والا نو که په دې کې مونږ د ټول نه کمزوري هم ولیکو 15 نمبر یې که نه نو دلته که زه اوس ولیکمه چې یاره په لینګویج کې زما 12 شوې ایج لکه مونږ راشو دویم کیټګري د ایج ده نو ایج فیکټر آی د ایج نه نو کو 21 نه 45 ایج په منځ کې نو طالبه 10 نمبر د دې درکوي نو دغه ایج کې اکثر خلک راځي نو 10 ما دلته ولیکلې ورک ایکسپیرینس بیا ستاسو پکار دی دلته به راشو ورک ایکسپیرینس لا دا دی ښه پکار دی چې تاسو 4 کالو کم از کم دغه چې دی آرمور دا ایکسپیرینس خپل جوړ کړئ که چا سره وي ډېره ښه ده که نه که جوړ کړي نو هم ښه ده 15 نمبر ما د ورک ایکسپیرینس ولیکلې 4 یا د 4 کال نه زیات ایجوکیشن لا راشو په ایجوکیشن کې ګوره د ماسټرز چې دی هغه 15 دي بیا پوسټ سیکنډري د 30 دي او دغه شانتي بیا دا نورو دا 20 دي او 1 year post degree دا لکه که تاسو په دې کې منګه دغه هم ولیکو دې ته اوس مونږ ګورو که نه نو دا پروګرام لکه ما پکې د ټول نه کمزوری پروګرام پکې هم مونږ ولیکو او 20 نمبر په دې کې زه ولیکمه بیا به راشو اډاپټیبلیټي دا پکې ډېر ضروري دی که ستاسو کلوز ریلیټیو وي کوم چې ما بره ووایو نو په هغې کې به تاسو له 20 نمبر یې درکوي او که ستاسو لرې ریلیټیو یا فرینډ دي په منټوبه کې د هغې به 10 درکوي که نه نو دلته که اوس زه 10 هم ولیکم ستاسو نږدې څوک نشته او ملګری هم دی 10 دي نو د دې نه ټوټل څو جوړې شوې یور پوینټس دا ټوټل چې شو دا 67 شوې یعنی دا چې دی په 15 له پاسه وشوې نو که په دې کې اوس تاسو د دې ورک ایکسپیرینس نه هم لږ موږ کمې کړو ایجوکیشن نه هم لږ کمې کړو نو بیا هم 15 ته جوړېږي مطلب مې دا دی چې ډېر په اسانه په دې کې ستاسو دا الیجیبلیټي پوره کېږي دا ټوله دغه تاسو بیا ځان له کتی شي دا ما تاسو پوه کړئ بیا به ښه اپلای به څنګه کوو که نه یو خو دا الیجیبلیټي نو تاسو پکې راغلی ټول سکلز پکې دي اوس بیا اولني پیج له موږ لاړ شو چې اپلای به څنګه کوو نو اپلای دپاره هم ډېره اسانه طریقه دی جوړه کړې ده چې لکه ایکسپریشن آف انټرست ټیک ده تاسو به اول دلته به پروفایل به کریټ کړئ ایکسپریشن آف انټرست باندې بیا به تاسو ته چې هغه ټول څیزونه ډاکومنټس تاسو دا به څنګه کوئ او دا تاسو ته ښیمه چې لکه دلته چې تاسو کله راشئ EOI نو دا دی کریټ ان آنلاین که نه دلته به بیا پورټل له راشئ په دې به زور کوئ نو تاسو خو لاګین نه نو بیا به نیو یوزر باندې به زور کوئ
او دلته به بیا تاسو خپل پروفایل جوړ کړئ اثر ډاکومنټس چې نه غواړي هغه به پکې بیا تاسو اپلوډ کوئ ټیک ده ها زه اوس بیا د پیج لرازم دا چې تاسو کله جوړ کړئ نو بیا به پسې دا بیا غزړې خبرې دي بیا به پسې دویم دیوسوي چې the highest scoring qualified candidates with a connection in Manitoba will be issued letter of خادل ته اوس کو تاسو وګورئ نه highest scoring مطلب دا دی چې په هر یو کټګوري کې به د هغو جدا دغه انتخابي لکه داسې نه ده چې تاسو به د ماسټر هغه به د نور لیول والا سره نه د ماسټر هغه به د ماسټر سره کمپیر کوي او د بیچلر هغه بیچلر سره دغه شانتي سی کټګوریز والا سی سره ډي والا ډي سره داسې نه ده چې لکه تاسو وایي چې یاره زمونږ به پکې بیا نمبر نه چې شپېته پوره شي دغه ځای کې تاسو اپلای وکړئ نو بیا به تاسو په خپله کټګوري کې تاسو دغه کېږي ښه لیټر اف اډوایس بیا تاسو ته راشي دویم دغه کې چې کله دی وګوري لیټر اف اډوایس د شپېته ورځو پورې you will have 60 days from date of your letter submit complete application ښه بیا به تاسو څه کوئ بیا دلته د تاسو کتی شي بیا چې د نسس غواړي ډاکومنټس نور هغه به تاسو برث سرټیفیکیټ ته او دا واده یې کنه ډیپنډنس بچي مچي څو دي ایجوکیشن د هغو امپلایمنټ څه نو دا دغه به بیا تاسو لکه ستاسو نه غواړي دا به بیا تاسو پوره کوئ ورته ټیک شو اپلیکیشن or thoroughly assess بیا به د اسسمنټ وشي مقه اسسمنټ د کوم چې ما تاسو وسوي eligibility والا دا تاسو بیا ځان لکته شي successful applicants are nominated by the MPNP Manitoba Provincial Nominee Program دا به بیا چې دی دیو به نامینیټ کی چې کله دیو نامینیټ کین تاسو به دغه نامینیشن لیټر بیا درشي دلته تاسو کته شي او نامینیشن لیټر نه پس بیا څه کوي within 180 days from the date of نامینیشن چې کله تاسو نامینیشن وشي نو په یو سلاتیا ورځو کې بیا د کې میک سپریټ اپلیکیشن ټو ګورنمنت خا په یو سلاتیا ورځو کې بعد تاسو دغه ته بیا میک سپریټ اپلیکیشن ټو ګورنمنت اف کینیډا فار پرمننٹ ریزیډنٹ ویزا ټو فار یو ان خا دیو بیا د پرمننٹ ریزیډنٹ ویزا د پاره حکومت ته فدرل ګورنمنت ته بیا درخواست لیکي او تاسو ته بیا ویزه ولګي او دلته براشي نو ټول هم دغه طریقه ده تاسو خپه قلار وګورئ ځان له کتای شي او کو تاسو ملګری یا لر رشتہ داری یا نږدې رشتہ داری او کو نږدې رشتہ داری بیا خو ډیر نور هم اسانه شو ځکه چې د الله سو نمبر په ځای به هلته شل نمبر شي کنه دا خو بیا ډیره اسانه ده خو ما تاسو ته په مینیمم مارکس کې ځکه وې لکه دلته چې تاسو لکه ضروري چې د هر یو تند نږدې رشتہ داری نه کلري همي نو هغه پکې هم بیا کیږي ما تاسو ته په دې باندې اوس پوه کړی بالکل دغه باندې ګوره اډاپټیبিলিټي کنه دا اوس ما په کال ته 10 نمبر لیکلې ویني که تاسو نږدې کلوز ریلیټیو دا غوښل نمبر دی نو ډیر په اسانه په دې کې تاسو ټول کټګوریز والا دلته ایمیګریټ کېدای شي